اللهم محمدا في جميع أفعاله ومحمد اللهم صل عليه مع صحبه وآله صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. أما بعد، رسول صلى الله عليه وآله وسلم د سیرت څلور شپېتمه برخه. په تېره برخه کې مو دا بیان کوي چې د یهودو په باره کې حکم نبی علیه الصلاة والسلام و سعد ابن معاذ رضی الله عنه ته پرېښود. څنګه چې هغه زخمي و او په مسجد نبوي کې علاج کېدی، نو دی راوستل سو او څو د بني قریظه د یهودو کلي ته راغلی او د نبی علیه الصلاة والسلام طرف ته رانږدې سو. نبی علیه الصلاة والسلام صحابه کرام ته وویل: قوموا الى سیدکم، خپل سردار ته ولاړ سئ، ټولو د ده اکرام او عزت وکوئ. ډېر په درنښت او په لویي سره ورته وکتل. یهودو هم وکتل چې سعد بن معاذ په دوی کې څومره درجه او مقام لري. بیا یهود هم خبر سول په دې چې زموږ په باره کې حکم و سعد ته سپارل سوی دی. هغوی هم وویل چې سعد چې هر څه فیصله وکړي هغه موږ خوښ یو. او رسول صلی الله علیه وسلم هم دلته ورته وویل چې یا سعد، د یهودو په باره کې حکم مې تا ته پرېښی دی، تاسې هره فیصله وکړه، په هغه موږ راضي یو. سعد رضی الله عنه وویل: زما حکم پر یهودو چلیږي؟ خلکو وویل: هو. سعد وویل چې دی د اوس د قبیلې د مشرانو څخه و هغو ته یې وکتل، ول زما حکم پر اوس چلیږي؟ یعنی د سعد حکم پر خپله قبیله او د یهودو پر حلفاو پر مداهدینو باندې چلیږي؟ د اوس د قبیلې مشرانو ورته وویل: ول هو، ستا په حکم راځي یا سعد؟ بیا د خزرج د قبیلې مشرانو ته وکتل، ول ایا زما حکم پر خزرج چلیږي؟ هغه وویل: هو، ستا په حکم راځي یا سعد؟ بیا د مهاجرینو او مسلمانانو طرف ته وکتل او ویل چې زما حکم پر مسلمانانو چلیږي؟ ټولو وویل چې هو، موږ ستا په حکم راضي یو. بیا د رسول صلی الله علیه وسلم طرف ته وکتل، ول هغه څوک چې هلته ناست دي زما حکم پر هغو چلیږي؟ دا د رسول صلی الله علیه وسلم سره ادب و. داسې نه وویل چې زما حکم پر رسول الله صلی الله علیه وسلم چلیږي، د ادب په سبب یې وویل چې زما حکم پر هغه چا چلیږي چې هلته ناست دي. رسول صلی الله علیه وسلم وویل: هو یا سعد؟ نو سعد رضی الله عنه وویل: زه د بني قریظه پر یهودو حکم کوم چې نارینه دي ټول ووژل سي، ښځې او ماشومان دي بندیان واخیستل سي، او مالونه دي تقسیم سي. رسول صلی الله علیه وسلم په لوړ آواز وویل: الله اکبر. تا پر دوی باندې د الله په حکم سره حکم وکوي، هغه الله چې تر اوه اسمانو لوړ دی. د سعد رضی الله عنه حکم د عقل او د عدل او د انصاف حکم و او د انصاف څخه ډک و. د بني قریظه یهودو یوازې دا نه چې هغه لوی غدر او خیانت یې کړی و، پر هغه سربیره د مسلمانانو د نیست او د نابود کولو دپاره 1500 تورې، 2000 نیزې، 300 زغرې، 500 سپاره دا یې سره یو ځای کړي ول چې مسلمانانو ته پس د هغه په لاس ورلل چې د دوی قلاوې فتح کړي. خیر، سعد رضی الله عنه خپل حکم وکړي. یهود لیرې ورته ګوري مګر خبر نه دي چې څه پېښه ده او زموږ په باره کې څه فیصله وشوه. بیا نو رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړي چې یهود دي د بني الحارث په کور کې چې د بني نجار څخه یو ښځه وه، هلته دي بندیان سي، او د دوی دپاره دي د مدینې منورې په بازار کې خندقونه او غټ غټ غارونه وکیندل شي. د خندقو تر کیندلو وروسته امر وشو چې اوس دې نو لس نفره یهود راوستل کېږي او د هغو غاړې دې وهل کېږي. پاته یهود په هغه کور کې دي بندیان دي، نه پوهېږي چې دغو 10 نفرو ته څه پېښه ده او څه ورسره کېږي. بیا نور 10 نفره راوستل، دا یې هم حلال کړل او د یهودو بیا هم فکر کار نه کوي چې په دې باندې څه کېږي او په موږ باندې نور څه کېږي. هلته په پاته یهودي کې یې وویل: دغه اوس په موږ څه کوي؟ کعب ابن اسد هغه د یهودو مشر، هغه ورته وویل: والله ستاسې په مثال بې عقله مې نه دي لیدلي. ایا ته نه وینې چې 10 نفره بیایي او بیا نه راځي؟ فوالله دغه حلالېدل دي بل شی نه دی. او واقعا هم 200 نفره یهود په یوه ورځ ووژل شول. په دغه طریقه سره د غدر او د خیانت شامعران ووژل شول، هغه کسان چې هغه خپل ټینګ عهدونه یې مات کړل او په داسې وخت کې د مسلمانانو پر ضد د احزابو مرسته وکوله.
چې مسلمانانو په خپل ژوند کې هغه ترخې ورځې تیرولې، نو دوی په خپل دغه عمل سره د جنگ د لوی مجرمانو څخه وګرځیدل. هغه مجرمان چې د محاکمې او د اعدام مستحق او لایق ګرځي، د دوی سره یوازې هغه د بني نضیر شیطان او د احزاب د جنگ لوی مجرم حیي ابن اخطب هغه هم ورسره او هغه ووژل شو. ځکه دغه حیي هغه وخت چې قریش او غطفان ولاړل، د بني قریظه د یهودو سره د دوی په قلا کې پاتې شو. دا هم په دې سبب چې کعب بن اسد سره پر خپل وعده باندې وفا کړی وي، چې کعب سره د مجلس کړی او ورته ویلی و چې زه به بیا د دې ستاسو سره پاتې کېږم. نو کله چې دا حیي ابن اخطب د وجود لپاره راوستل شو، نو د یو شق قیامت بها او یو ګران قیامت لباس اغوستی، مګر هغه د هر طرف څخه د یو ګوتې په اندازه څیرلی و. دا د دې لپاره چې مسلمانانو ته په شور نشي. اوس چې حیي ابن اخطب راوستل شو، لاسونه په غاړه کې پرسي تړلي، رسول صلی الله علیه وسلم ته وویل والله ما خپل ځان ستاسو د دښمنۍ په سبب هیڅ وخت ملامت نه دی بللی، یعنی زه د غستا پر دښمنۍ کولو باندې نه پښیمانه یم او نه ځان ملامت کوم، مګر دا چې الله څوک غالب کی هغه غالب کیږي. او بیا خلکو ته مخ ورواړوي او ویل ای خلکو د الله په امر نه یم ناراضه، دا لیکل سوی تقدیر دی، الله پر بنی اسرائیل دغه وجنه لیکل ده. او بیا کښینستی غاړه په تر وول. دا حیي بن اخطب هغه يهودي دی چې ام المؤمنین صفیه رضی الله عنها هغه روایت کوي چې دا د حیي بن اخطب لور ده. بیا په ورسته کې مسلمانه سو او د نبی رسول الله والسلام زوجه ام المؤمنین سره. کستاسي په یاد وی چې مخکې بیان تیر شو چې کله نبی عليه الصلاه والسلام مدینه منورې ته په هجرت راغی، نو دغه حیي او د ورور ابو یاسر د رسول صلی الله علیه وسلم د لیدلو لپاره ورلل او په ماښام کې ستړي هلاک بیرته کور ته رالل. او د ورور پښتنه ځین وکوله چې دغه سړی یعنی رسول صلی الله علیه وسلم هغه دی، یعنی هغه نبی دی چې موږ ته په تورات کې ذکر شوی دی. دور ته ویل هو هغه دی، ول اورور ورته ویل نو څه اراده لري؟ دا حیي ورته ویل تر کومه وخت چې ژوندیم دښمنی به کوم. نو خود د رسول صلی الله علیه وسلم پر دښمنی نه پښیمانو او نه ځان ملامت بلې. د هجرت په 5م کال په دغه طریقه سره ووژل شو. او دا رقم د يهودو د شوز څخه یو شزه ووژل شو. دا هغه څوک و چې پر جلاد ابن سوید رضی الله عنه د خلاص څخه د میچنی پل چې لو ډبره ده دا راو غرزول او هغه شهید شو. نو دا شزه دغه په قصاص کې ووژل شو. رسول صلی الله علیه وسلم دا امر هم وکړي ول د يهودو په نارینهو کې کده چا اورشتان راشنه سوي یعنی بلوغ تر رسیدلې وي هغه مړ کړي، او کده چا ورشتان نه وي راشنه سوي یعنی کښنه وي بلوغ تلانی رسیدلې هغه مو وژني. د يهودو څخه یو نفر چې نوم یې زبیر ابن طاباو او د يهودو د مشرانو څخه کم وخت چې د حلالولو لپاره راوستل شو، نو د انصارو د مسلمانانو څخه یو نفر چې ثابت ابن قیس رضی الله عنه میدی هغه ولیدي. نو رسول صلی الله علیه وسلم ته وویل یا رسول الله دغه زبیر ابن طابا ما ته راوبخښه، ځکه د بعاث د جنگ په ورځ ما سره کومک کړی دی. بعاث جنگ تر هجرت د مخه په جاهلیت کې یو جنگ و. نو ثابت ابن قیس وویل چې د په هغه ورځ په بندیانو کې ولیدم او الای کوم لکه څنګه چې د ز آزاد کړم اوس غواړم چې زه دې آزاد کړم. رسول صلی الله علیه وسلم فرمایل دستا. نو زبیر ابن طابا د مرګ خلاص شو. بیا نو زبیر يهودي وویل وهغه انصاری صحابي ته وویل ول زه خو دې خلاص کم مگر شزه او اولادونه به میږي. انصاری بیا رسول صلی الله علیه وسلم ته ورلې او ورته ویل یا رسول الله د شزه اولاد او مال به څنګه شي؟ رسول صلی الله علیه وسلم ول هغه هم ستا په اختیار کې ستا څنګه پښ ټول شانه وروبښ. زبیر ابن طابا خوشاله شو او بیا پښتنه وکوله چې د کعب ابن اسد سره څه کیږي. کعب ابن اسد خو د بنی قریظه د يهودو مشر. نو زبیر يهودي وویل د هغه سره څه کیږي؟ نو انصاری ورته وویل هغه وجل کیږي. بیا وویل د حیي ابن اخطب سره څه کیږي؟ حیي ابن اخطب خو بیا د بنی نضیر د يهودو مشر. که استاسي کیسه په یاد وي او چې د مدینه منورې څخه و ایستل شو او د بیا خیبر ته ولاړی او هلته د خیبر مشر هم شو. او بیا د او د ملګرو د کفارو احزاب یادلې د مسلمانانو د جنگ د فارس سره راټول کی. اوس چې کفار بیرته د خندق څخه ولاړل نو د بنی قریظه د يهودو سره په کلا کې پاتې شو او د هم بندي ونیول شو. نو دا زبیر بن طابا پښتنه وکوله چې د حیي ابن اخطب سره څه کیږي او هغه وژل کیږي. دا ول زهم د خپل ځان لپاره په داسي حال کې ژوند نه غواړم. زه دا ژوند چې حیي ابن اخطب نه او کعب ابن اسد نه نور ژوند زه نه غواړم.
انصاری ورته وویل سړی ته ستا ښځه ستا اولاد دا ټول مې د مرګ څخه خلاص کړ مال مې در خلاص کړي نور نو څه غواړې يهودي وویل یا زه خپل ښځه او اولادونه جنت ته راسره بیایم د ټولو ازادي بیرته ورد کړه او دی حلال کړل ابو بکر صدیق رضی الله عنه ول بلکې دی خپل کورنۍ او بچان او مال دا ټول ورته ورسره بیاي دا د الله جل جلاله قدرت او اراده د مسلمانانو نجات ورکړي او ژوندۍ پرې شوی خود بدبخت بیرته هغه نجات رد کړي او ځانې مرګ ته وسپاري د يهود څخه یو بل نوې ځوان چې فقط څو ورځې پر تیر شوی چې دی بالغ شوی وو نږدې وخت کې بریتو خط وهلی وو دا هم د وجود د لپاره راوستل څو ځکه هر بالغ نارینه وژل کېدی دا ځوان چې نوم یې رفاعه القروزي وو د مسلمانانو په یو ښځه پرې ومشتي او زارۍ ورته کولې ورخلاص میکا فوالله بیا لمونځ کوم ښځه چې سلمى بنت قیس النجاریه نومېده زړه یې پر وسوځه رسول صلی الله علیه وسلم ته راوستی او ورته ویل یا رسول الله دغه رفاعه را وبخښه دا وعده را سره کړی چې لمونځ بکوي یعنی مسلمانې جيبه او لمونځ بکوي رسول صلی الله علیه وسلم فرمایل دی پرېږدي دا ځوان هم د مرګ څخه خلاص شو رفاعه بیا ایمان راوړي ش صادق او عابد مسلمان زین جوړ شو او د قران مجید د حافظانو څخه شو او د هغو کسانو څخه چې خلق دې د الله جل جلاله دین او اسلام ته دعوت ول کله چې په یو علمي مجلس کې ناستو او وعظ او نصيحت به کوي غشت بلی او چې به غشتل چې یو قسم یاد کی نو به وویل قسم په هغه الله چې زید بني قریظه په ورځ خلاص کړم حال دا چې زما او د مرګ مابین کې څو ګامه پاتو رفاعه رضی الله عنه ته الله جل جلاله د ژوند په اخري لحظو کې نجات ورکړي د بني قریظه د يهودو د خپل غدر او د خیانت په سبب اخري حالت دغه چې نارینه ټول وژل شول شذي او ماشومان یې فاصله هغه چې خمس یا پنځمه حصہ ځنې وېستل شول پر مسلمانانو وویشل شول د آس خاوند ته درې حصے ورکول کېدي چې یو د دوا او دوه حصے د آس وي او پیاده سړي ته یو حصہ ورکول کېده او د خمس منځاني د سعد ابن زید الانصاري تر مشري لاندې نجد ته ولېږل شو چې په داغه په بدل کې آسان او اسلحه رانیول شي په منځانو کې د رسول الله علیه وسلم حصہ ریحانه بنت عمرو بن خناقه و دا چې رسول الله علیه وسلم ریحانه په نکاح او کد رسول الله علیه وسلم سره دغه منځ پاتو په دې کې اختلاف دی څوک وايي دغه منځ ور سره پاتو او څوک وايي د آزاد ک او په نکاح ک خو زه بدلته د ریحانه د اسلام دراوړلو قصه درته بیان کوم ریحانه چې د بني قریظه د يهودو په منځانو کې د رسول صلی الله علیه وسلم حصہ رسول صلی الله علیه وسلم دا اسلام ته دعوت کړ خو دې انکار وکړي اسلام یې نه قبلوي رسول صلی الله علیه وسلم بیا ورته وویل ک اسلام قبول کړي آزاد به کم او په نکاح به کم هم به آزاد او هم بزما په نکاح کې خو په دې شرط چې اسلام قبول کړي مګر ریحانه پر خپل دین باندې ټینګه و اوس نو ریحانه د رسول صلی الله علیه وسلم په کور کې ده ځکه د صلی الله علیه وسلم منځ ده خو د رسول صلی الله علیه وسلم شنه دین راځي ځکه د رسول صلی الله علیه وسلم په دې ندی خوش چې داسې څوک دی د په کور کې اوسېږي چې هغه دی بل اسلام پر بل دین وي څو یو وخت رسول صلی الله علیه وسلم د خپل اصحاب کرامو سره ناسو چې د یو چا د ګامو یا د قدمو ژغ واوري چې یو څوک را رهيري راتلونکي نفر نه معلومیږي فقط د پښو کړپې اوریدل کیږي رسول صلی الله علیه وسلم و فرمایل دغه راتلونکي سړی پلانې دي او د ریحانه د اسلام زیره راته راوړي دي څو سړی مجلس ته داخل شو او ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د ریحانه په اسلام راوړلو زیره درکوم رسول صلی الله علیه وسلم هم د دې په اسلام باندې خوشاله شو په یو روایت کې ویل کیږي چې د آزاد ک او په نکاح ک او په بل راجح روایت کې ویل کیږي چې دغه منځ فاتو اوس چې د بني قریظه غزا پای ته ورسېده د خپل نیک او صالح بنده جلیل القدر صحابي سعد بن معاذ رضی الله عنه هغه دعا قبول شوه چې د زخم په حالت کې په مسجد نبوي کې کړی و هغه چې د مخمو د احزاب یا د خندق په غزا کې درته بیان کړ او د سعد رضی الله عنه خیامت تر اوس هم د مسجد نبوي کې پاتې و ځکه رسول صلی الله علیه وسلم غوښتل چې سعد رضی الله عنه د صلی الله علیه وسلم سره نږدې وي او هر وخت خبر نشي اوس چې د بني قریظه قصه پای ته ورسېدله د سعد رضی الله عنه زخم خلاص ک او ویني جن بهيږي په مسجد کې د بني غفار د قبيله یو بل خیمه هم ولاړه ده دغه د
سعد رضی الله عنه د زخم ویني هغه ته ورسېدي هغه ناری کې اې د خیمه خلکو دغه چشتي ستاسو د طرفه مشترک بهيږي چې وی قتل سعد رضی الله عنه د زخم څخه ویني بهيږي او دیر رضی الله تعالی عنه وفات شوی دی انا لله وانا الیه راجعون امام بخاری او امام مسلم د جابر رضی الله عنه څخه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل د الله جل جلاله عرش د سعد ابن معاذ رضی الله عنه د وفات په سبب ورژ دی امام ترمذی د انس رضی الله عنه څخه روایت کوي کله چې د سعد ابن معاذ جنازه واخیستل شوله منافقانو د سپکاوي پر ډول باندې وویل د جنازه څونه سپکه ده رسول صلی الله علیه وسلم فرمایل د جنازه ملائکه وړله تاسو پوهیږئ چې سعد ابن معاذ پنځنیم یا شپږ کال په اسلام کې تیر کړی دی تر هجرت یو کال د مخه د مصعب ابن عمر رضی الله عنه پر لاس مسلمان شو او د بنی قریظه تر غزا ورسته چې د هجرت په پنځم کال دی نو دلته د غشي په واسطه باندې چې د خندق په غزا کې وښتل شو د هغه څخه شهید شو او د په مرګ سره او د په شهادت سره عرش الرحمن ریج دی او په زرو ملائکه د جنازې تر راکشته کیږي او د جنازه ملائکه وړي دا خو په دنیا کې د درجه او مقام او دا چې تر مرګ ورسته په جنت الفردوس او په جنت اعلی کې کم نعمتونه ورکول کیږي حری او غلمان او د پاره داسې نعمتونه دي چې هغه ټول تر عقل او تر قیاس لوړ دي دا ولی یو انسان په شپږ کلو کې دغه درجه ته رسیدلی شي دا د روزو د نیولو په شمیر باندې نه دی ځکه د روزو نیول هم لږول د منځو د ادا کولو شمیر هم لږول ډیر حجونه او ډیر عمره هم نه ادا کړي نو ولی دغه مقام ته ورسیدي دا ځکه چې دی او د الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره صادق وو دا غو په محبت کې صادق وو قربانی ته تیار او آماده وو د په وینه کې د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم محبت نن ورځ موږ او تاسو هم په صدق او په اخلاص په محبت او په وفا سره د رسول صلی الله علیه وسلم سره ژوند تیر کو نو دغه مقام ته ممکن ورسیږو خو څه عزم او همت پکار دی صادقه محبت او د زړه اخلاص اطاعت دا غواړي د بنی قریظه د قلاو په محاصره کې د مسلمانانو طرف یو سړی ووژل شو چې هغه خالد ابن سوید رضی الله عنه هغه چې د يهودو یو شي د لوړه د قلا څخه د میچینی پالي یا ډبره هغه پر راغورځولې و او په دغه مده کې د مسلمانانو یو بل نفر چې ابو سنان ابن محسن رضی الله عنه هغه بیا په الهي مرګ سره وفات شو مگر ابو لبابه هغه چې د مسجد په یو عمود پرې ځان تړلې دي هغه تر شپږ ورځې پرې هلته تړلې پاتو د هر مانځه پر وخت به شزه ورتراتله د مانځه د پاره به اخلاصوي د مانځه تر ادا کولو ورسته به بیرته د وټړی او بیا به د الله جل جلاله اراده ته ځان وسپاري چې کله به توبه قبليږي نو د شپږ ورځو بعد بیا الله جل جلاله د سحر په وخت پر رسول صلی الله علیه وسلم د توبه نازله کړه په دغه وخت کې رسول صلی الله علیه وسلم د ام سلمہ رضی الله عنها په کور کې وو ابو لبابه رضی الله عنه وايي ام سلمہ رضی الله عنها د خپل حجرې په دروازه کې ودرېدله او ما ته راځه کړ قل یا ابا لبابه زیرې در کوم الله جل جلاله دې توبه قبول کړه په دغه وخت کې خلک ورو ورجدل چې خلاص کی مگر ابو لبابه خلق منع کړ چې هیڅ څوک به نه خلاصوي بیل رسول صلی الله علیه وسلم څخه بل څوک به نه خلاصي او بیا چې د سهار د منځه دراوتلو پر وخت باندې رسول صلی الله علیه وسلم راوته ابو لبابه رضی الله عنه اخلاص کړي دغه د بنی قریظه غزا د هجرت د 5م کال د ذل قعده په میاشت کې پیښ شو او 15 ورځې دوام وکړ الله جل جلاله د خندق او د بنی قریظه د غزاو په باره کې په سوره احزاب کې ډېر آیاتونه نازل کړي دي چې په هغه آیاتو کې دغه واقعاتو پر مهمو نقطو باندې تفسیر کیږي د مؤمنانو او د منافقانو حالات بیانوي او بیا د احزاب د ذل کېدلو حالات بیانوي او د اهل کتاب یعنی د يهودو غدر او خیانت د هغه نتیجې بیانوي اوس به د اسلام د سلام ابن ابي الحقيق يهودي وجل درته بیان شي دغه سلام ابن ابي الحقيق چې په ابو رافع سره مشهور وو د يهودو د لوی مجرمانو څخه وو چې د مسلمانانو پر ضد احزاب سره یو ځای کړی و په مال او په اسلحه سره د احزاب ډیره مرسته کړې و او رسول صلی الله علیه وسلم به همیشه ازاروي اوس چې مسلمانان د بنی قریظه د يهودو څخه فارغ وسو نو د خزرج د قبيله مسلمانانو د رسول صلی الله علیه وسلم سره دغه ابو رافع د وجلو
اجازه وغوښتل لکه څنګه چې د مخه مو درته وویل چې کعب ابن اشرف يهودي د اوس د قبيله د مسلمانانو د طرفه وژل شو اوس د خزرج قبيله هم غواړي چې داسې یو فضیلت او افتخار ځان ته حاصل کړي لکه د اوس قبيله چې د کعب ابن اشرف په وژلو سره لاس ته راوړی دي نو ځکه د رسول صلی الله علیه وسلم څخه د سلام ابن ابي الحقيق د وژلو اجازه وغوښتله رسول صلی الله علیه وسلم هم د هغه د وژلو اجازه ورکړه او دغه کار د عملي کولو لپاره د شوزو او د ماشمانو د وژلو څخه منع کړ اوس نو دغه کشنی ډله او کشنی ټولي چې شمیر 15 نفر او مشر عبد الله ابن عتیق رضی الله تعالی عنه دا ټول د خزرج د قبيله د بنو سلمہ د قوم څخه او د خپل مقصد د عملي کولو لپاره تیار او آماده شول دغه کشنی ټولي د مدینه منورې څخه ووتل او د خیبر پر طرف باندې رهي شول ځکه د ابو رافع کلا او استوګنه هلته په خیبر کې ول اوس چې د ابو رافع قلعه ته نږدې شول لمر لیدلی و خلک خپل کورو او ځایو ته تللی ول عبد الله رضی الله عنه خپل ملګرو ته وویل تاسو د لیک شنی زور زم او د دروازوان سره خوږه معامله کوم شای قلعه ته ننوځم عبد الله ابن عتیق رضی الله عنه د قلعه دروازې طرف ته ورنږدې شو او هلته کالی پر داسې قسم باندې سره راټول کړ لکه یو څوک چې د قضای حاجت لپاره کښینی او دا داسې وخت دی چې د قلعه خلک خپل کورو ته ننوتلي دي دروازوان پر ناره یا عبد الله غواړي چې ننوځي نو ننوځه زه غواړم چې دروازه بند کړم او دروازوان دا خیال کوي چې دغه هم د قلعه د اوسیدونکو څخه یو نفر دی او دلته د ضرورت په خاطر ناس دي او عبد الله په دې سبب نه ورته ویل چې د نوم معلومه بلکې عبد الله یعنی د الله بنده او د عربو دا عادت وو چې د چا نوم به نوزده نو د عبد الله په نامه ورته ویل یعنی اې د الله بنده نو دروازوان ورته ویل اې د الله بنده غواړي چې ننوځي ننوځه زه غواړم چې دروازه وتړم عبد الله ابن عتیق رضی الله عنه وايي چې زه قلعه ته ننوتم او هلته پټ شو اوس چې ټول خلک قلعه ته ننوتلي ولا دروازوان دروازه بند کړه او د دروازې کلی هلته په یو موجي یا په یو میخ باندې وځړولې پس د څه وخت زه وکیلې تور ولاړ شوم او د قلعه دروازه می خلاصه کړه دغه دروازه می دغه سي خلاصه پرې شوله او اوس په ابو رافع پسې ګورم و مې دل چې ابو رافع د خپل آشنایانو یا د انډیوالانو سره په یو لوړه کوټه یا بالخانه کې ناستو او مجلس کول زه هم د په انتظار ورته کښینستم کله چې د شپې د مجلس انډیوالانو لاړل زه هغه بالخانه ته وروختم هر دروازه چې به مخلاصه ک هغه به مې زما د طرف په ځام شي وتړله دا د دې لپاره ک يهود په ما خبر سي خو تر هغه چې زه سلام ابن ابي الحقيق واشلم نو په ما په باندې سره رسیدل سو هغه کوټه ته ورلم چې سلام ابن ابي الحقيق الته او پروتو نو په کوټه کې تک تور شپه ده طریقه ده او د خپل کورنۍ په مابینځ کې دی ما ته نه معلومیږي چې د په کوټه کې په کم ځای کې دی نو می ژغ کړ یا ابا رافع ټول څوک ما د ژغ په طرف وروزغستل او د توري واره می وکړ د یو لو چغه وکوله او زه د کوټې څخه ته باندې راووتم هلته ګوښه ودرېدم او نه پوهېږم چې وژلې به مې وي او که یا دویم وارې بیا هغې کوټې ته ورننوتم دا وار مې لکه د غمخوار یا کومکي دی په عجزه اواز مې ورته وویل یا ابا رافع دا څه اواز و ده ویل ستا مور دي هلاکه وي ستا مور ته دې ویل وي په کور کې یو سړی دی زه په توره وویلم وای زه پوه شوم چې ښه کاري مې نه دی وهلی او نه مې وژلی نو ورلم د تورې څوکه مې د پر نس باندې وکښېښوله او د تر شا مې وایستله اوس چې مې یقین شو چې ومې وژنئ نو یوه دروازه خلاصوم او راوځم تر څو زینو ته راورسېدم په زینو کې چې کښته کېږم نو زما دا خیال شو چې زینې خلاصې شوې او زه مځکې ته ورسېدم خو زه چې لږ مخ ته ولاړم هلته جینې لا نه دي خلاصې شوي او زه لاندې ولوېدم پښه مې په پنډۍ کې ماته شوله پښه مې په لنګوټه ټینګه وتړله او لاړم د قلعه د دروازې سره کښېنستم ما ویل نن شپه نه وځم څو دا معلومه نه کړم چې وژلی مې دی که یا کله چې د چرګانو اذانونه شول یو سړی د قلعه پر سر یعنې د قلعه پر سر یعنې پر بام باندې ودرېدی او نارې کې یا اهل حجاز یا يهود اے د حجاز خلکو اے يهودو
هغه لوی د حجاز تاجر ابو رافع ووژل شو. ورسته زه خپل ملګرو ته ورلم او ورته مې ویل چې الله جل جلاله ابو رافع ووژي. بیا نو په مدینه منوره کې رسول صلی الله علیه وسلم ته ورلو او قصه مې ورته وکوله. رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل پښه دې وغځوه. ما پښه وغځوله او رسول صلی الله علیه وسلم لاس پر تیر کړ او پښه مې داسې جوړه او روغه شوه چې هیڅ بیا نه پوهېدم. دا د امام بخاری رحمه الله روایت خو ابن اسحاق رحمه الله وایي چې 15 نفره مسلمانان یو ځای و ابو رافع ته ورننوتل او ټولو د په وژلو کې حصہ واخیستله او هغه څوک چې د تر مرګ پورې په توره وهي هغه عبد الله ابن انیس رضی الله عنه او په دغه روایت کې وایي کله چې ابو رافع د شپې مړ کړي د عبد الله ابن عتیق په ماته شو نو د واخستي او د قلا په هغه موري چې د اوبو واله یا لشتي په تیر سوی و په هغه باندې ننوتل الته پټ شو. يهودو اورونه بلکل او هر خواته په دوی په وګرځیدل خو د دې د پیدا کولو څخه نو بیرته ابو رافع ته ورلل. د عبد الله ملګرو عبد الله واخستي چې مدینه شریفه رسول صلی الله علیه وسلم ته ورله. د دغه ډلې لېجل د هجرت د 5م کال د ذوالحجې په میاشت کې ول. اوس چې رسول صلی الله علیه وسلم د احزاب او د غزا او د بنی قریظه د يهودو څخه فارغ شو او د جنگرو مجرمانو ته پوره جزا ورکړه نو یې پر هغه عربو او هغه قبیلو چې د خندق په غزا کې د مسلمانانو پر ضد ګډون کړیو او سره یو ځای شوی راغوي تأدیبي حمله شروع کړي. دا هغه قبیله او قومونه ول چې بیل زور او قوت د امن او د سلامتیا ژوند نه خوشوي چې دغه مقصد لپاره هم څو غزاګانی سوي دي او څو سریې لېږل سوي دي او دغه غزاو او د سریو د لېږلو څخه د اسلام نشرول هم مقصد. اوس به هغه غزاوي او سریې د بیان سي چې د هجرت په 6م کال د حدیبیه تر صلح د مخه پیښ سوي دي. اوله سریه چې پیښه شوې ده هغه سریه د محمد ابن مسلمه رضی الله عنه سریه ده. محترم اوریدونکو کچيري په بیان شروع وسی د سریه د قصې په مابین کې به وخت پر ختم سي نو شبه دا بولم چې دا برخه پر دې ځای باندې ختم کو. په بل برخه کې به د سریه د محمد ابن مسلمه رضی الله عنه بیان په تفصیل سره پورا مکمل واوري. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.